لا زما د مینې سلیکې زیګر له طرف لا او پس جړ ما زیګرې د بلې سر له طرف لا او دا زې هم پس له بلها بلها را ورېدلې لډېرې ناکلارې ځکه ور له طرف لا سلمان صاحب احساس ورپسې بیا چې نعمت تل حاصل منم چې اکیلې مې د ډېر ښکلو کلی دی خو ما په کالو خان کې یو پر تا ایمان راوړی. بسم الله الرحمن الرحیم. زما شاعرانو ادیبانو مشرانو تاسو ته ډېر په درناوي باندې د زړه د کومې نه السلام علیکم.